سلامونه درنو لیدونکو نواز شریف واشنگتن کې دی او د امریکایي چارواکو سره په دې خبرو باندې بوخت دی چې څنګه کولای شي د طالبانو سره د افغانستان د حکومت د سولې پروسه مخته بوزي او دارنګه پاکستان خپلې ستونزې هم هلته ورسره مطرح کوي چې هغه د بی پیلوټ الوتکو د بریدونو درېدل د پاکستان په پرله پسې توګه له امریکې دا غواړي چې بی پیلوټ الوتکې بریدونه دې ودروي او د افغانستان د سولې مسله چې ده دا خورا ډېره پیچلې شوې ده او په وار وار په تېرو لسو کلونو کې له پاکستان څخه دا غوښتنه شوې چې د افغانستان په سوله کې د رول ولوبه وي کله کله داسې اشارې ورکړل چې پاکستان نیت کېدای شي د اخلاص خو ډېر کله دا شکونه کېږي چې پاکستان د زړه له تله نه غواړي د افغانستان په سوله کې هغه ډول سي افغانانې تمه لري هغه ډول مرسته وکړي له امریکې په مسلسله توګه د افغانستان د حکومت مدني ټولنو سیاسي شنونکو غوښتنې داوي چې پر پاکستان فشار راوړي تر څو وکولی شي د افغانستان سوله کې دی خپل رول سي لري هغه ترسره کړي خو ځینې دا نیوکې هم کوي چې پاکستان هغومره رول نه سي لوبولی لکه څومره سي په افغانستان کې خلک تصور کوي اوس یو ځل بیا د افغانستان د سولې عالي شورا امریکا غوښتي چې پر اسلام آباد فشار راوړي چې د افغانستان د سولې په برخه کې خپله ونډه ترسره کړي او دې ونډې ته په دې وروستیو کې ځکه مهم کتل کېږي چې هلته د ملا عبدالغني برادر د خوشې کېدو او یا نه خوشې کېدو مسله هم تازه ده او امریکایان هم په دې مسله کې دلچسپي لري چې هغه خوشې شي او بل پلوه د 2014 کال تنداغه د څو میاشتې پاتې دي او په دې د 15-16 میاشتې وروسته په بشپړه توګه بهرني ځواکونه له افغانستان څخه وځي نو د افغانستان سوله هم امریکې ته هم کابل ته او هم اسلام آباد ته خورا مهمه برېښي د نن په خبرونه کې په دې مسلې بحث کوو چې اسلام آباد به رښتیا هم د امریکې فشار ته غاړه کېږدي او له بل پلوه امریکا کېدای شي دا فشار په پاکستان راوړي یا یې راوړلی شي او که نه او بیا که په پاکستان فشار راوړي هغوی پر طالبانو دا فشار راوړی شي سولې ته حاضر کړي که نه کله کله پاکستاني چارواکو دا خبره په مطبوعاتو کې کړي چې کولی شي که افغانستان د پاکستان ګټې خوندي کړي او له هندوستان سره روابط کم کړي آن کېدای شي د افغانستان د حکومت مخالف وسلوال د مذاکراتو د مستر شاه کینوي خو دا د ځینو پاکستاني چارواکو خبره ده د نن په خبرونه کې په همدې مسلې بحث کوو تر کمی بل امریکې نه دا تمه کېږي یا له پاکستانه به دا تمه کېږي طالبان سولې ته حاضر کړي او دا فشارونه کېدای شي موجود وي یا امکانات شته که نه د بحث میلمانه دي راسره د سیاسي مسلو شنونکي وحید مجده صاحب او امین الله شارق صاحب خپلو دواړو میلمنو ته ښه راغلاست وایم مجده صاحب تر کومه کچه کېدای شي امریکا پر پاکستان په دغه مسله کې دلچسپي ولري چې فشار راوړي بسم الله الرحمن الرحیم و بهین استعین با سلام خدمت بینندگان محترم تلویزیون کابل نیوز مهربانی عرض کنم که یک تصور در ذهن سیاستمدارای افغانستان هست و در رسانه ها هم همیشه این مسئله مطرح میشه که پاکستان بر طالبای افغان میتونه نفوذی داشته باشه که اونا را یا هم به جنگ وادار بسازه و هم اونا را وادار بسازه که بین و حکومت افغانستان صلح این تصور از کجا پیدا شده؟ از اینجا که در سال 2000 اواخر سال 2004 اوایل 2005 تحریک طالبا در مدرسه های پاکستان قد علم کردن و او زمانی بود که در افغانستان جنگ داخلی جریان داشت میان تنظیم های جهادی آغاز این حرکت تنها توسط پاکستان نبود اما طوری که در آغاز گفته شد در آغاز امی تحریک و حکمتیاری را مطرح کرد که در این سه کشور دست داشتن کشور پاکستان دست داشته و او هم یک تنظیمش یک تنظیم جهادی یک تنظیم مذهبیش انگلستان دست داشته که سفیر او وقت انگلستان متهم کرد به این کار و عربستان سعودی به عنوان تمویل کننده این پروژه این حال وقتی که ما صحبت میکنیم از این که باید طالبا بیان و میز مذاکره بنشینن به خاطر این که خاک پاکستان توسط طالبا استفاده شده یا طالبا از مدارس پاکستان آمده بودن ما تصور میکنیم که باید پاکستان از آغاز تا به حال را نفوذ داشته باشه ببینید شما ما یک شناختی از پاکستان باید داشته باشیم در این رابطه در سال 54 1354 در دوران داوود خان در کابل در افغانستان تحریک اسلامی دست به قیام مسلحانه زد بر علیه حکومت وقت و بالاخره این افراد در از پاکستان آمده بودن یعنی در پاکستان همی احمد شاه مسعود حکمتیار همی کسایی که در اون زمان دست به مقاومت مسلحانه زدن اینا از پاکستان آمده بودن و جنرال نصیرالله بابر در مصاحبه های خود بارهایی را گفته بود که ما بودم مثلا یکی از مصاحبه هاش من بیاد دارم که گفته بود که حکمتیار میخواست احمد شاه مسعود را بکشم و من احمد شاه مسعود را نجات دادم در حقیقت
او میخواد بگه که من پدر اینمی مجاهدین هستم، یعنی همین تحریک همین جهاد افغانستان که شروع شد پیش از اینکه جهاد به پیش روسا بیان، من بودم که اینا را حمایت کردم در پاکستان. و حال ما اگر بگوییم که مجاهدین تحت کنترل پاکستان هستند و حال هم هستند، اینطور یک چیز بهش درست نیست. در همین قسم ما پاکستانی ها را میشناسیم، اونا در یک حدود کوشش میکنن که تا وجودی که در داخل خاک خودشان همون مساله خودشان تأمین شود، اما در یک جایی میرسن که اونا باز دیگه او نمیخوان، یعنی خودشان هم این را نمیخوان که اینطور نفوذ سر طرف مقابل داشته باشن که اونا اصلا خودشان حق انتخاب نداشته باشن. ما یک مثال بسیار سادهش بیاد داریم، یعنی جنگ جلال آباد در بعد از خروج نیروهای شوروی از افغانستان، پاکستانی ها مستقیما مداخله کردن در جنگ جلال آباد، مستقیما به این معنا که ISI و فوج پاکستان کوشش میکرد که اکمالات بکنه برای مجاهدین. همین مسئله را که مجاهدین دیدن، مجاهدین دلشان سرد شد و در نتیجه جنگ جلال آباد اونا نیمکاره رها کردن. وگرنه آقای مجددی، همین آقای مجددی که همین در کابل است، همین آدم اعلان کرد که ما به زودی جلال آباد میگیریم و حکومت رئیس حکومت ما قدر حکومت ما در جلال آباد میگیریم. پس روابط با پاکستان قسم نیست ما که تصور میشه. و این خاطر ما باور من این است که پاکستانی ها حتی اگر بخواهن هم توانایی محدودی دارن در رابطه، به خصوص از در آغاز تحریک همونطور که گفتیم اینا این توانمندی را داشتن و این کارا را کردن. اما بعد از اون سال 2001 و تا پیش از زمانی که افغانستان مورد حمله آمریکا قرار گرفت، راکتای کروز در دوران کلینتون، از اون زمان این بی‌اعتباری بود تا زمانی که سال 2001 اینا مستقیما با آمریکا همکاری کردن و رژیم طالبان رو سرنگون کردن. حالا در یک تغییر دیگه آمده که ما باید این رو درک کنیم، و اون تغییر این است که طالبان پاکستانی ظهور کردن. نقش طالبان افغان در ظهور طالبان پاکستانی چگونه بوده؟ مسئله است که هیچ کس نمی‌خواد روش صحبت کنه. چی نوع تاثیرات طالبای افغان به طالبای پاکستانی داره و طالبای پاکستانی بر طالبای افغان داره؟ تصور ای است در اینجا متأسفانه یک تصور غلط که طالبای پاکستانی رو ISI به وجود آورده. در این شکی نیست که در گروه های از طالبای افغان و پاکستانی افرادی از ISI هستن، اونا تحت تاثیر ISI هستن و نفوذ ISI در اونا هست، اما اینطور نیست که ما بگیم که تمام طالبای پاکستانی از ISI هستن و تمام طالبای افغان هم از ISI هستن. این حسین حقانی مثلا در میروزای تازه قبول کرد. بله. و سفیر پیشین پاکستان در امریکا که حکومت پاکستان بود که بعضی از عناصر ایجاد کرد، ولی خودش درد سر از کدف شدن طالبای پاکستانی است. طالبای پاکستانی و طالبای افغان، امروز طالبای پاکستانی میگن که ما برای ما طالبای افغان در جنگ ما علیه پاکستان کمک کردن، و شما میبینید که بیش از 1000 طالب افغان در زندانهای پاکستان سپری کردن وقت زیادی را، و همین الان هم تعداد زیادشان اونجا زندانی هستن، تعداد کشته شدن افراد مهم مثل معاون ملا محمد عمر، ملا عبیدالله را کشتن یا سر کشتن دیگرها را. اینا همه نشانه از این است که این مسئله بسیار پیچیده تر از چیزی است که ما فکر کنیم که نواز شریف وعده بده به آمریکا و مسئله حل شود. و از طرف دیگه خود آمریکایی ها تاثیر بیشتر از پاکستانی ها میتونن سر طالبان داشته باشن، به این معنا که اینا در قطر طالبان گفتن که ما که هیچ کس دیگه مذاکره نمیکنیم جز که آمریکایا. بله. پس این فرصت برای آمریکایا مساعد بود که با طالبان بشینن مذاکره کنن و مشکل حل کنن. صحیح. اما چرا این کارو نکردن؟ این سوال است که البته موضوع دیگه است، اما قضیه سر این بود که سوال شما که بله. پاکستان به خاطر مسائل خودش رفته به آمریکا. بیشتر مسئله همونطور که شما اشاره کردین، در پاکستان کوشش میکنه که مشکل خود با طالبای خود حل کنه، میخواد که با طالبای پاکستانی مذاکره کنه. طالبای پاکستانی شرطشان این است که اول تمام نیروهای پاکستانی از مناطق قبایلی خارج شوند، از منطقه که فاتح گفته میشه. دوم خواست اینا است که عملیات تجارت بسرنشین باید متوقف شه و بعد از ما با شما مذاکره میکنیم. و این خاطر است که نواز شریف در قدم اول برش مهم مسئله خود پاکستان. اما در اینجا میشه مسئله دیگه هم که البته ضمنی است، موضوع افغانستان هم در مذاکرات اگر مطرح شود به شکل ضمنی، نه اینکه ما بگوییم که نواز شریف به خاطر مشکل افغانستان و آمریکا رفت. من نزیاته و شرق صاحب استاس تصور سده دی امریکی دی پاکستان پر یو بل فشارونه پدغ مسئله که، و بیا دی پاکستان فشار پر طالبانو بندی
تر کومه کچې بي په افغانستان کې رښتیا هم داسې تصور موجود ده چې پاکستان لوبه دی پاکستان پلاس کې د هر څه کولی شي په پاکستان کې مکله لکه سمو مخ ورته اشاره وکړه داسې اشاره ورکول کېږي دلته د هند نفوس په پراخېدو باندې ده او دوی هم د افغانستان حکومت له هندوستان سره اړیکې کمې یا زیاتې کې دوی کولی شي د افغانستان د سولې پروسه یو بری ته ورسوي دغه ډول اشارې هم پاکستاني چارواکي ورکوي په دې کې یو ډېره پیچلې مسله ده اوس ستاسو نظر سره څومره کېدی شي یو په بل باندې دا تاثیرات سره ولري بسم الله الرحمن الرحیم سلام پر وړاندې کولو د تلویزیون محترم لیدونکو ته او محترم میلمه تاسو ګوري دا مسله لکه څنګه چې مجده صاحب اشاره وکړله هغه دوستان چې دا تکراری او وای او مونږ هم کله وایو د دینه ډیره پیچلې ده هغه په دې معنا باندې چې زه فکر نه کوم چې امریکای متحده ایالات په پاکستان باندې د زړه د خلاصه فشار وارد کړي او هم د افغانستان کې د صلح او د امنیت پر اتک په خاطر باندې نه ارتیا نه ویني او که نه غواړي نه غواړي او په الحال لپاره ارتیا هم نه کوي هغه په دې معنا باندې که چیرته د حد نه زیات فشار په دوی باندې واردي بیا هغه ګټي چې دوی سره دواړو سره په منطقه کې او د په منطقه کې په خاص ډول د متحده ایالاتو کمی ګټي دي او تر پرونه پورې نه چې تر ننه پورې د پاکستان د لارې دی ګټي ته په صلاح باندې دوی ورته دا ګټي تمثیلولي او دوی د دې ګټي حمایت کا اوس غواړي چې په دې منطقه کې خپل حضور پیدا کړي او دوی خپل حضور دلته په صلاح باندې دایمي کړي او د همیشه لپاره د امنیتي د مجدد صاحب د تحلیل دا اوسې عمر تاثیر پاکستان پر طالبانو نه لري چې امریکا دی بي او څوک د امریکای وغوړي په پاکستان فشار راوړه کاملا یو خبره چې سره ډیره واضح سره وکړو او غاز ما په نظر باندې او زه فکر کوم چې ډیر لیدونکي اوریدونکي برا سره موافق په دې باندې چې کله ناکله دلته داسې ملکیږي چې دا د افغانستان یو ستونزه ده د افغانستان مشکل ده د افغانستان دولت جمع مخالفین که هغه طالبان دي که د حزب اسلامي دي او که نورې ډلې دلته شته دي طالبان تحریک دلته نه ده په مخالفت په نظام مخالفت کې ولاړ دوی دوی سره خبرې وکړي او دا د حل کړي ما همیشه دا خبره کړې چې دا خبره ډیره د افغانستان د سرحداتو نه وتلې ده حتی د منطقې نه ده بلکې دا نړیواله ستونزه ده نړیوال ستونزه ته نړیوال حل باید راووځي او نړیوال حل باید پیدا کړي که په نړیوال حل کې کچیر ته هر مهره په نړۍ کې ته بیرون ته پرېږدي او هغه مهره چې هغه مطرح دي تاسو د پاکستان خبره کوي کچیر ته په افغانستان کې غواړي چې دلته صلح راشي د افغانستان دولت نظامی مخالفین جمع متحده ایالات سره دي چې ډیر زیات تاثیر لري دلته په دې صلح راوستلو کې ځکه د جنگ په ګرم ساتلو کې څومره تاثیر لري اما غونډه د صلح پر راوستلو کې ګوري تاثیر لري او مخالف لوري هم وایي چې زه د هیڅ سره خبر نه کوم غیر د خلکو سره خبرې کوم وخت دې خلکو سره خبرې کوم دی ول سره خبرو ته کې نشو پاکستان مهمه موره ده اما دا مهمه موره نه ده چې نورې مهرې په اصطلاح باندې قطع کړي او صرف پاکستان وکولی شي چې په افغانستان کې صلح د تامین کړي د یو مهرې په شکل باندې د یو عنصر په شکل باندې د یو طرف په شکل باندې د هغه کولی شي چې باید دلته په افغانستان کې د صلح پر راتګ کې هغه په دې خاطر باندې چې لکه څنګه چې جهادي تنظیمونو ته اشاره وشوه لکه جهادي تنظیمونو د شروع نه چې هلته نطفه ګذاري هم هغلته وشوله او بالاخره دا د روسانو پر ضد نه بلکې د داود خان د نظام په ضد باندې چې دوی جګړه شروع کړل او جګړه شروع کړې وه تر ننه پورې ادامه دا جګړه ګورې لري دغه هغې نه نیولې هېڅ شک دی کې نشته دی چې هلته به دوی په دوی باندې یو تاثیرات به موجود اوسي خو هغه تاثیرات په دې اند باندې نه دي ځکه تاریخ دا تاثیرات وښودله ګوره دغه جهادي تنظیمونه هلته شتون درلوده دغه جهادي تنظیمونهګوره کله چې هلته وو کله چې ګوره د جلالآباد جنګ ته اشاره وشوه دا ډېر بالکل واقعیت خبره ده کله چې پاکستانیان زه په پاکستان کوم په هغې شپه ورځو کې چې پاکستاني فوجیانو مستقیما دلته اکمالات کول کله چې پاکستانیان په دې باندې پوه شول که دا جلال آباد ښار دلته ازادیږي او دلته مجددي سي خپل حکومت انتقالي دلته په دې معنا چې دا زموږ د تاثیر او د تاثیراتو نه بې وځي په دې خاطر باندې دوی نه غوښتل چې په اصطلاح دا جګړه دغه حالت ته ورسېږي او هغه حکومت را انتقال شي او یا مجاهدین هغې سطحه ته راورسېږي دوی تر هغې پورې حمایت کوي مرسته کوي کومک کوي چې دوی ګټې پکې نغښتي کله چې دوی پوهېږي چې زموږ ګټې نه په اصطلاح باندې دلته نورې نه تمثیلېږي د ګټ نه حمایت مونږ نه کېږي بیا په هغه وخت کې دوی جلوي سستوي لکه څه چې مونږ او تاسو ولیدل چې جهادي تنظیمونه ورځل کله چې د کابل دروازو او د حکومت او د ارګ ته راورسېدل په خپل هغه منځ کې سره واچول شو چې پرې نه غودل چې دوی په یو ټغر او په یو کلم سره پاتې شي یعنی دغسې تاثیرات وجود لري اما دا تاثیرات په دې معنا باندې نه دي چې دوی دلته یو سره امریکای متحده ایالات د افغانستان په جنګ کې فرضاً سعودي عربستان فرانسه المان روسیه چین هند او ایران
دا ممالک دی یو اړخ ته پات شي او پاکستان او د افغانستان دولت د جمع سره کینی او د صلح را تامین کی دا په هیڅ شکل باندې نشکوله همیشه ګوره دا خبره ما کړی بیا غواړم چې دا خبره تکرار کمه د افغانستان کې که چیرته صلح او امنیت راځي یا په مخالف لوري باندې هغه تاثیرات چې په نړیواله سطح باندې یا په انګلیسي سطح دی دا واردیږي دا چې صلح باید راشي چې ټول باید په هغې صلح په راتګ کې باید خپل ځان باید وګوري که چیرته ځان پکې ونه ګوري که لس نفر هم په مخالفت کې ودرېدل او دغسې نړیوال هم باید یو د دغه ډلو نه په اصلاح حمایت وکړي د هغوی تعداد ورځ په ورځ باندې کیدای شي زیات کړي لکه چې زیات چې که طالبان د کوم ځای نه راشروع شول بالاخره څومره لښکر شول بالاخره په 2001 کال کې څنګه د مابینه لاړل او څنګه په کورو کې کېناستل او نن بیا کومه خپله اوچه ورسېده مننه ډېرزیات مجلس صاحب تاسو ویلي چې دې هغه تاثیرات کېدای شي ونه له خپل امریکایان مثلا که افغانان کېدای شي په دې کې تېروتنه کوي سې پاکستان ته ډیر لوی موقف ورکوي په دې مسله کې خو امریکایان مسلسل پاکستان نه غواړي نو هم دغه په دې نتیجې ته رسېدلی چې پاکستان په دې برخه کې لکه څنګه چې په جګړه کې هغوی رول لري د افغانستان په دې جګړې په تازه ساتلو کې همدومره په سولو کې هم رول لري او مسلسل هغوی هم ترې غوښتنه کوي سي د افغانستان په امنیت کې د پاکستان خپل رول ولوبوي مسلې امنیت افغانستان او پاکستان موضوعاتی هست که ما و شما البته در طول 12 سال گذشته شاهد این مسئله بودیم امریکایی ها در اینجا سربازانشان کشته شدن و بیشتر این جنگ ها از طرف اون طرف سرحد یعنی اکمال شده در اینجا کسایی که آمدن از داخل افغانستان نبودن لا اقل ما امونیم نایتریتی که برای ساختن ماین های کنار جاده و کار میرست پاکستان آمدن پاکستانی ها البته این مسائل گاهی رد هم نکردن حتی نواز شریف یک بار همین یکی از فکر میکنم زرداری بود یا نواز شریف بود که مسئله را گفت که پاکستانی مشکلات داره اما پاکستان با مشکلات خودم مواجه است شما ببینید چند روز پیش مولانا فضل الرحمن آمد به کابل و بسیار قبلا سر این مسئله گپ زده شد که مولانا فضل الرحمن از جمله کسایی است که روی طالبان نفوذ داره شما ببینید همین طالبای پاکستانی مولانا فضل الرحمن به عنوان میانجی خود بین خود و حکومت پاکستان تعیین کردن و تنها این اسم منور حسن هم هست کسای دیگه هم هست سوالی است که اگر واقعا مولانا فضل الرحمن قدر قدرت داشته باشه و توان داشته باشه چرا در پاکستان قادر نیست که طالبای پاکستانی رو وادار به این اساسه که شما حمله نکنید سر مردم غیر نظامی در افغانستان حالت نیست بدتر از حالت افغانستان در پاکستان است شما ببینید در داخل کلیسا میرن و منفجر میکنن خود چقدر نفر کشته شدن همین قسم در جاهای دیگه در جایی که اونجا هیچ اثری از نظامی ها وجود نداره این حالت شخص فضل الرحمن مثلا صحبت نمیشه کنه تمام حکومت پاکستان اگه پشت طالبای افغان صد بشه خب از این مسئله فرق میکنه امر مسئله داخلی خود پاکستان طالبای پاکستانی منظور من این است که حکومت افغانستان از مولانا فضل الرحمن تقاضا داره یعنی او رو به این خاطر دعوت کردن به اینجا مسئله بسیار مهمه دیگه را که اشاره شد پیشتر مسئله حل بین المللی بحران افغانستان بلید. مسئله افغانستان ما نمیتونیم جدا از مسئله پاکستان حل کنیم ببینید در دو طرف دیورن طالبا هستن اون طرف وزد پاکستان میجنگن این طرف وزد افغانستان چطور امکان داره که در افغانستان این مشکل حل شوه و در پاکستان این مشکل بانه ما انتظاری نداشته باشیم پاکستانی‌ها در رابطه کمک کنن چرا میفهمن که در افغانستان که صلح آمد و طالبا با حکومت یک جای شدن طالبای پاکستانی یک پشتیبان پیدا میکنن در اینجا و جنگشان در اونجا شدت میگیره پس نباید کار صورت بگیره در افغانستان پاکستانی‌ها اینو نمیخوان و همینطور ما میبینیم که اگر در پاکستان صلح شوه سبا این کار صورت گرفت و طالبای پاکستانی با حکومت پاکستان کنار آمدن جنگ به پایان رسید نیروهای دولتی از مناطق قبایلی خارج شدن مناطق قبایلی ماند و طالبا در صورت پشتیبان بزرگ طالبای افغان طالبای پاکستانی است پس چگونه باید این مسئله حل شود این حرفایی که بریم پیش نواز شریف به دوی موی طرف از او بخواهیم و امریکا فشار بره این حرفا به این شکل حل نمیشه این مشکل این مشکل زمانی حل میشه که پاکستان و افغانستان با هم بینشینن طالبای پاکستان و طالبای افغان هم با هم بشینن و سر یک آینده نو برای منطقه فکر کنن و این تنها به کمک افغانستان و پاکستان هم نمیشه صحیح. یک نیروی بین المللی یک اراده بین المللی هم در این رابطه وجود داشته باشه صحیح. در این منطقه چه قسم طالبا وجود داره یکی طالبای افغان است یکی طالبای پاکستانی است که طالبای پاکستانی هم به دو گروه تقسیم میشن یکی طالبای پشتون هستن یکی طالبای پنجابی یعنی اونایی که غیر پشتون هستن اونها معمولا پنجابی میگن یکی هم طالبای سرگردان هستن طالبایی که اونا متعلق به افغانستان و پاکستان نیستن اونا کسایی هستن که از دیگه جمع این مشکلات هیچ کس سرش فکر نمیکنه که این هر کدام از یک حل جداگانه میخواه اگر ما واقعا خواستاری هستیم که مشکل حل شوه بیاین که یک به شکل درست و به شکل
علمیش این مسئله را مطرح کنیم که در اونجا چیه؟ این مسائل دیگه فایده نداره به نظر شما؟ کمیسیون صلح افغانستان، دفتر قطر یا ای طرف بعضی آزاد شدن ملا برادر یا بعضی اشخاص دیگه، یعنی فایده نداره. شما میگین که مسئله منطقوی و بین المللی است و دو کشور باید مسائل خود جدا جدا بیا یک جای حل کنن و همچنان جامعه جهانی پشت از زیر حمایت کنن. این مسئله من طوری که اشاره کردم مسئله نیست که تنها با مذاکره میان طالبای افغان و حکومت افغانستان با فشار پاکستانی مسئله حل شود. حتی اگر این کار صورت بگیره برای پاکستان خطر بزرگ است. یک تعداد طالبا نمیان به افغانستان، میرن با بعضی پاکستان میجنگن. همینطور شده. پس پاکستانی ها هرگز اینطور یک چیزی را نمیخواهند. راه حل این مشکل همون بود که دفتر قطر آغاز شد، پروسه شروع شد. طالبا هم به این منظور به قطر رفتن که با آمریکا اول صحبت کنند. آمریکایی ها در ابتدا به این فکر بودن که طالبا را میتونیم وادار بسازیم که خواست ما را بپذیرند. وقتی که دیدن که طالبا یک سلسله خواست هایی دارن که اون خواست ها برای آمریکا قابل قبول نیست، آمریکایی ها خود عقبش نکردن از این مسئله. مثلا اونا گفتن که نیروهایتان به صورت کامل از افغانستان خارج شوه، اما قبل از اون بیاین که ما در صلح در افغانستان کار میکنیم، شما برای این شما نباشین، هیچ کس دیگه نباشه، خود افغان ها بین خود این مسئله را حل میکنه، شما کمک کنین ما. اینا دیدن که این مسئله واقعا راه حل همی است. به من دلیل هم اینا عقب نشینی کردن و مسئله قطر به اون شکل به اون سرنوشت گرفتار ساختن. از این سبب ما و شما وقتی که میخواییم سر مسئله طالب گپ بزنیم و میخواییم مسئله را حل کنیم، باید جنبه های مختلفی قضیه را در نظر بگیریم. تنهایی که یک نفر از شورای عالی صلح جناب قاضی سبروز فرمودن که بسیار خوب شده که نواز شریف رفته در امریکا و ما از اوباما میخواییم که نواز شریف بگه که طالب های افغان بگه که برین با دولت افغانستان بشه. چقدر ساده اندیشی است واقعا؟ چی است این شورای عالی صلح؟ چی جمع شده در اینجا؟ چی میخواهد اینا؟ دیگه شک نست در دیر پیچلی مسئله دو کداست ساده غوښتنه باندې کېدی شي پاکستان سره مونږ لري غوښتل خپل ولسمشر کرزی په وار ورغلی هم دغه ډول غوښتنې کړي. هغوی داسې فکر کېږي د ښکارېږي چې هغوی حاضر نه دي. مثلا لکه څنګه تاسو اشاره ورته وکړله، مسله ډېره لویه ده او ډېر لوی خطرونه او ډېرې لوی منافع پکې نغښتي دي. نو په لوی منافع باندې لوی مسایل پکار دي، لوی خبرې پکار دي. بالاخره دغه اوس دغه څو کلو کې د کومې هڅې شارق صاحب شوي دي، داسې ښکارېږي چې داسې لکه دغه اوبه وړې هسې د اوبو ځاک ته لاسه چې که څنګه تاسو په خپل د خبره وکړل از هغه سره چې اوبه وړې زکتم لاس وره چې ته ورګه قدم راونیس د افغانستان او د افغانستان خلک د هومره جنگ وځپل چې اوس هر ځای کې چې حرکت ګوري وای چې دا به مونږه صلح ته ورسې. یو تمه پیدا کی فرض تاسو فکر وکړئ چې څو ورځې مخکې د فضل الرحمن راتک کابل ته یو دوه ورځې پرتنه کې غته خوشبيني وو، ټول خلک ورته خوشبيني چې دا دغه دی. زه یا ملا برادر خوشی کېدل برادر خوشی کېدل نه خوشی کېدل. زه مونږه همیشه دا خبره ګوره کړې ده، یو فرد د فرد په صفت باندې هم په امنی کې هم په سوله پر وصلو کې شاید رول ولري، اما په جمع د کل په یو فرد باندې راټولېدل دا ماته ډیر ناشونی کار دی. لکه په تیرو کې چې موږ او تاسو له هغه په داسې یو موضوع کې چې هغه دومره پیچلی اوسي چې څلوېښت کاله د پیچلتیا وخت د په تاریخي لحاظ تیر شي او هغه موضوع منطقوي نه بلکې نړیواله شي او نړیواله ستونزه د هغې نه جوړه شي او هغې ته دې موږ یو شخص او یو بل شخص دی خوشحاله شو. خدای دې سر څوکې ولې نه کې پیدا کېږي؟ دا دولې ډېرې پیچلې شوې ده. په دې کې مثلا مثال د فلسطین جګړه ده، سر ټکی پکې معلوم ده. فلسطینیان غواړي دا خاوره کې اسرائیل خوشي کړي، د سولې خبرې ورسره کوي. مثال هغه اووه شپېتم کال کې 1980 کې کومې ځمکې نو، یا د کشمیر مسله ده، مثلا پاکستان او هند یو ټکی سره لري چې دغه نه پاکستان را تیر شي دغه نه هند ور تیر شي کېدی شي جوړ جاړی رامنځته شي، یا همدغسې نور نړیوالې مسلې یا جنګونه شي کم دی په دې سیمه. خو د افغانستان کې هېڅ درک نه لګېږي. هر یو ته لکه تاسو ما اشاره ورته وکړه، یو تمه پیدا شي بیا هم د حل لاره نه وي. افغانستان کې واقعا دغسې هدف نشته لکه د کشمیر هند تاسې یاد کړئ، یا د اسرائیل او د فلسطین خبره سره یاده شوله. خو دلته شته دي، خو دا خبرې ضمني دي، یعنی د پردې تر شا دي، د پردې پر مخ باندې نه دي، اصلي هدف دا نه دي. لکه چې ډیورنډ یادي دغه مشکل مونږ هم لرو، عین هات کې دا د ډیورنډ خط مونږ د پاره یو مشکل دی. دغه مشکل دی چې مونږ نه تړل کیږي، چې نه تړل کیږي. دلته خود ساړه جنگ دورې نه چر واخلي. دلته د روسانو د اتحاد جماهیر شوروي او د امریکایانو د پیشرف او د مخنیوي خبره ور، چې هغه جګړه دغه حد ته راورسېده چې بل اخره د اتحاد جماهیر شوروي مخنیوي وشو په هغه جګړه کې،
مجاهدین د هغه د پاره د سپر په شکل باندې استعمال شول، هغه ته هغه شعار عملی شو چې د افغانستان جهاد او د پاکستان دفاع د دفاع سره وشول، نه تنها د پاکستان دفاع بلکې د نور دنیا دفاع هم وشول، د اتحاد جماهیر شوروي هغه لوی قدرت چې هغه په اسلام باندې مات شو. بالاخره د نور خپل مخ باید ونشي د نواز شریف او واشنگتن دغه سفر نه په دغه سفر نه او دغه نور سفرونه که پاینده کې مونږ ولرو او په تیرو کې مونږ کړی دي کاغه تهاری او ته باندې خبره کې په وخت نسی دغه د پاره دومره تم چې مونږ ته کله په مطبوعاتو کې انعکاس ورته ورکو یا کله انعکاس ورته ورکول کیږي دغه موضوعات کې دومره تم به تی ونشي. د دې مسالې د حل د پاره کچیر ته څوک غواړي مهمه خبر دا ده چې مخکې ما ملکونو ته ګوري اشاره وکړه، هیوادونو ته مې اشاره وکړه، مستقیم ډول باندې تکرار مې درته کړل، دغه هیوادونه که د زړه له کومي او واقعا په افغانستان او په دې منطقه کې ونه غواړي چې صلح رانشي دا صلح نشي راتللی. چېرته په یوه خوله باندې اول په کار دا ده چې دغه هیوادونه چې دا په افغانستان کې شتون لري، نظامي شتون لري، دا په یو میز سره راټول شي او یوه خوله شي مخالف لوري ته، بیا په هغه صورت سړي دا امیدواري پیدا کیږي. تاسې پوهیږئ په دې باندې دا ټول په ذکر کوم چې اوس په دې باندې پوهیږي چې کله دا قوتونه دلته راغلل امریکي متحده ایالات څه غوښتل، انګلستان څه غوښتل، دا ډېر نږدې متحدین فرانسې څه غوښتل او حتی وړو هیوادونه هر یو ځان خپلې ګټې غوښتنې اوس پکې ورکې شولې. اوس نور هم دا مسله لا پسې لاغه 2000 لومړي کال نه اوس ډېره پیچلې ښکاري. ډېر زیات مننه، رښتیا هم دا مسله ډېره پیچلې ده. هغومره ساده په افغانستان کې یا خلک یا دلته په دې رسنیو کې غوښتنې یا هیلې کېږي هغومره هیلې باید ونه شي او لوی نړیوال حل ته ضرورت لري. خپلو مېلمنو څخه په مننې درنو لیدونکو تاسې هم په لویه بښونکي الله سپارمه.